خوشحالي نشته جړاګانې ډېرې د دې بدبخته پښتنو په چم کې. زما د شعر عنوان دی خوب مې لیدلی. ای د قدرت په نیشه مستو خلکو، ای د قدرت په نیشه مستو خلکو، نوی پیغام د نارنجګل واورئ. د خدای دپاره د دې ټولنې په حال ورحمېږئ. دا پیغورونه د یو بل واورئ. تاسو مزو کې او ملت په څه حال، فریاد د زړه نه د کابل واورئ. پوهه شئ، که پوهه نه شوئ بیا تیار واوسئ او زر به خبر د خپل اجل واورئ. خوب مې لیدلی یو اواز اورم د دې حالاتو انځورونو ځنې، او یوه طوفاني شانې څپه به راځي زموږ له دشتو او د غرونو ځنې. په دې وطن کې هر جابر او خاین ټول به ویستی شي له کورونو ځنې. هر خوا په دوی به وي د کاڼو باران او وینې به څاڅي له سرونو ځنې. خوب مې لیدلی دی الله دې خیر کړي. دلته لنډی شانې محشر به جوړ وي، توره په لاس به مظلومان ولاړ وي، ټولو غټخېټو ته خطر به جوړ وي. زموږ د لوړپوړو جنابانو سره خوب مې لیدلی دی الله دې خیر کړي. دلته عجب شانې منظر به جوړ وي، توره په لاس به مظلومان ولاړ وي، ټولو غټخېټو ته خطر به جوړ وي. او زموږ د لوړپوړو جنابانو سره د سخت حساب یو لوی دفتر به جوړ وي. او چا په ډالرو چې ایمان بیللی، د دوی څټونو ته خنجر به جوړ وي. خوب مې لیدلی چې په سپین میدان به د هر قاضي ځینې پوښتنه کیږي. څارنوالان او پولیسان خلاص نه دي، د هر یو ځان ته ارزونه کیږي. چا د مظلوم حق په ظالم سپارلی، د هغو ټولو لټونه کیږي. چې پر رشوت یا نور غلا ثبوت شوه د دوی د لاسو غوڅونه کیږي. خوب مې لیدلی غاصبان وینمه چې ټول له ویرې په لړزان ښکاري. خواران به ناست د دوی څټونو باندې، دوی به سرټیټي په خفګان ښکاري. او د دوی بنګلې به د خوارانو حق شي، دوی به په من سرې ګریوان ښکاري. او د دوی غرور تکبر داسې مات شي لکه ژوبڼ کې شرمخان ښکاري. خوب مې لیدلی یو څو زیړ مخونه، ګمان کوم چې وکیلان ښکاري. خوب مې لیدلی یو څو زیړ مخونه، ګمان کوم چې وکیلان ښکاري. چې د ملت خدمت یې نه دی کړی، اوس خپل حالت ته پریشان ښکاري. او هر دوی چې ډکړي ټول د خپل جیبونه، هر یو ډکړي چې د خپل جیبونه، اوس خپل تقدیر ته پریشان ښکاري. سزا یې سخته وه پرې ډېر خفه شوم چې ټول له پوزو اویزان ښکاري. خوب مې لیدلی چې مغرور یهودان په دې نړۍ کې به ذلیل شي یو ځل. د دوی د کبر او غرور دا نښې دغې حالت ته به دلیل شي یو ځل.
د دوی به دا نمرودي سره ورونه باغ د الله په هر خلیل شي او ځل سپینه ماڼۍ به ټوله وسوځېږي سپینه ماڼۍ به ټوله وسوځېږي انشاءالله دا ورځ به تجلیل شي یو ځل خوب مې لیدلی چې په تېښته به ځي خوب مې لیدلی چې په تېښته به ځي دغه راغلي نړیوال فوزونه وهي به چغې او توبې به باسي هر یو نیولي به وي خپل غوږونه د خپلو کړنو معافي به غواړي د هر افغان خپو کې بګدي سرونه او بیا به د بوش او اوباما په کړنو جوړ شي ننګین له شرمه ډک فلمونه خوب مې لیدلی چې ټاټو بیا زمونږ دی د ننګونو عظمتونو وطن د انګریزان به یو ځل بیا وګوري د برایډن د تیندکونو وطن دا د مارانو ډکې دشتې به شي د یهودانو د قبرونو وطن دلته پردي پاتې کېدلی نه شي دا د میرویس د غورځنګونو وطن خوب مې لیدلی سیلابونه به شي د مظلومانو افغانانو وینې بحر قلزم به فرعونیانو ته شي زمونږ د تنکیو شاګردانو وینې دې ارزښتمنې د الله په در کې د پاک نبي د پیروانو وینې د جنت حورې چې یږدي خالونه دا د اسلام د شهیدانو وینې خوب راته خوب کې تعبیر شوی داسې خوب راته خوب کې تعبیر شوی داسې چې زمونږ به نوی شان شوکت جوړیږي د افغانانو به په خپل منځو کې یو تاریخي ملي وحدت جوړیږي د شهیدانو د ارمان په بنسټ پاک اسلامي به حکومت جوړیږي نو بیا زمونږ د تاریخ په رنګینه پاڼو کې یو نوی باب به د غیرت جوړیږي والسلام